مونږ په خپل وطن ځانونه قربان کړی دي او مونږ ته دا وطن په ډېر سخت ملاو شوی دی. مونږ ته دا وطن په ډېر سخت ملاو شوی دی. مونږ په دې خاوره د خپل تن وینې شیندلې دي. مونږ په خیرات کې ازادي کله اخیستې ده. زمونږ دا وطن د اسلام نوم باندې آزاد وطن، دا وطن چې وینې په نرانو دی باد وطن، دې ته چې څوک بد ګور سرونه به ته وغورځو. مونږ په دښمن پسې د سوال جوړې خو نه ګرځو. دا د پنجابي پښتون سندي او بلوچي وطن، دا وطن زمونږ په نړۍ کې اسلامي وطن، دا ستور سپوږمۍ او شنه جنډه زمونږ نښه ده. دا د خر دشمن د خر قاصد پسې نښه ده. مونږ دا اورنګ او د خیرنګ سینې شلولې دي. مونږ د نرتوب نښې په خر ځای کې ښودلې دي. بختور صاحب دلته کې تاریخ ته تاریخونو سر ټیټ کړی دی. دې خاوره هر دور کې قدر خان رازېږولې دی. دا خاوره اقبال، دا خاوره خوشحال لري، اقبال لري، رحمان لري، دا د عجب خان غوټې مضبوط قهرمانان لري. دلته رنجیت سنگ توبګار شوی تښتېدلی دی. دلته رنجیت سنگ توبګار شوی تښتېدلی دی او دلته د خالد غونته غازیان را پیدا شوي. دلته رنجیت سنگ توبګار شوی تښتېدلی دی. دلته د خالد غونته غازیان را پیدا شوي دي. دلته ایمل خان غونته نرانو ګټه کړې ده. دلته بلندن موږ په ځمکه غورځولې دی. دا دی د غازیانو شهیدانو مجاهدو کور، دا دی د سمرو د خوشحالو د څو کالو وطن. یمې بوبا دا وطن زمونږ د ټول ځان وطن، یمې بوبا دا وطن زمونږ د ټول ځان وطن، او تل دې وي آباد زمونږ ښکلی پاکستان وطن. تل دې وي آباد زمونږ ښکلی پاکستان وطن. نور با غزل څه شیرینو وایم کم نظم دے سالار سے فرمائش دے، سالار سے تو ڈالے دے، اردو زمین والوں سے ڈالے دے. نظم انوان دے زبر خود پاک باندھ لیے سوئے ماں قیامت ورځ د راتلو د انتظار نه مخکې په ژوند ستومانه شوم. اوس خوشحالي خوند نه راکوي. ځمکه مې نه مني، د ځمکې خالد مې خم نه مني. خپلې جڼا سره بلد یم، اوس نه ګوګنېږم. د بد ورځو لږو تندو نه اوس نه یارېږم. اوس د دې ښار په رنګینو کې مزه پاتې نه ده. اوس د دې ښار په سړکونو مې بې خم نه سوځي. اوس د دې ښار د خلکو بدې ورځې په ما خم نه لګي. د دې کنځلو سره ځان مې بلد کړی دی نو. اوس د دې ښار د خر موټر شیشه په شوق پاکوم. داسې یو ورځ نه یو ورځ به هم په دغه چوک کې شرا سره شو. ما منډه کړله، یو تور موټر له مې شیشه پاکه کړه. او سمدستي زه بیا ډریور نه راغلم. د روستنې سې شیشه ښکته کړه. یو ښکلی ماشوم د هغه په لاس کې اسکریم و. ما ته ونیول او ما اسکریم پسې موټر ته لاس ښکته کړلو. په یو لازه کې موټر روان شو. زما لاسونه وختو شیشه کې. زه په چغو شوم. نه مې چاچغې اورېدې، نه مې چاویر اورېدو. چې موټر ودرېده نو یو خو مې چوره چوره وه. خلکو را خلاص کړم. سمدستې په پټبا واچولم. د دې موټر نه مجبور سړی راښکته شولو. ما ته په بد ورځو سرشه په کنځلو شولو. چې اسکریم پسې د ځان مړ کړو د خدای ظالمه.
چې اسکرین پر سي ځان مړ کو د دې ځای سترګې دې وګې دي سترګې دې وګې دي د خدای کا په خاورو مور شي په خیراتونو باندې مور نشوي سوالونو باندې کوټه توګه تو زیرا ورسه پرې کوم ولې چې زه محبوب ماشوم په پټ پاتونو لوی یم زه په پسو به سرونه د په سوالونو لوی یم ما د کانالو د موټر شي چې په پاکې کړې زه په پټ پات باندې به وسه نه ورسه پروت یم اوس خیرات غواړم کندم مې مترو سپور اوس خیرات غواړم کندم ماوتا چې یو ځکیګونو دنیا ولورانیږي ماوتا چې یو ځکیګونو دنیا ولورانیږي او د یو بل په لیدو سره مساول ولورانیږي او هغه چې شریا د په خندا کې په جلا شم هغه چې شریا د په خندا کې په جلا شم خدا سبولي کیږي په خندا ولورانیږي او زما خو به د افتا په سر کې ورانه شي جونګړه نادان ته خو ما د خیر د ورانه شي په تا ولورانیږي زما خو به د افتا په سر کې ورانه شي جونګړه او په ما د خیر د ورانه شي په تا ولورانیږي بس هر سر حالات را لمخ داسې بدرنګ کو تپوس مکو د زړه دنیا مې تا په سر تا ولورانیږي حالاتو را لمخ داس بدرنگ کو تپوس مکھو دل دنیا میں تپ سے رساول ورانے گی او مضمون چھ بہو تے دے دکھا گرا سولے سالار سے مضمون چھ بہو تے دے دکھا گرا سولے میں بو پس زما دزنا رساول ورانے گی خرسی گی خر اور داس کو گن پدے خار کی خرسی گی خر اور داس کو گن پدے خار کی او ڈیرے ڈیرے پرات وڑے سرون پدے خار کی او دا خار زما استاد محبت پران خیسته دی خاموش صاحب دا خار زما استاد محبت پران خیسته دی خو نور ګوره نکلی د خم رنګونو په دې خار کې او زر مړه شه چې د مرګ چل د نه خیر نشي یارانو زر مړه شه چې د مرګ چل د نه خیر نشي یارانو بیا چرته ملاویږي اکه پنونه په دې خار کې او په کمرانو لاړې دا به څنګه پته لګي او محبوب سره پراته دي ستا یادونه په دې خار